ستوریو ډیویو مشالونه یو ستوریو ډیویو مشالونه یو مونږ به د غرونو یو خو غرونه یو د پښتون د کلتور ورځ ټولو ته مبارک د کلتور سره مینه لرل د انسان فطرت دی زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور هم لرم زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور هم لرم زما حجره کې مسله او رباب دواړه شته دي نننی ناصافی ویلاګ اختتام د پښتو په دیو شیر باندې وکم وای زه د چا نمونه په لاسونو باندې نه لیکم زه د چا نمونه په لاسونو باندې نه لیکم زه د زړه حالونه دیوالونو باندې نه لیکم ما پښتون قلم د زړه په وینو کې ډوب کړی دی ما پښتون قلم د زړه په وینو کې ډوب کړی دی زه درنه پښتو کچ رنگونو باندې نه لیکم السلام